بعض خلک وایي چې د غم کمیدو یا د ختمېدو یو لار دا ده چې ته سندرې او غزلې او ټپې واورې. په دې طریقې سره غم کمیږي نه زیاتېږي. د مصیبتونو نه د وتو دا لار غلطه ده، کومه چې د ډېرو خلکو په ذهن کې ده چې راغلی به پرې غم او مصیبت او دی د دې مصیبت نه وته غواړي د الله په نافرمانۍ سره. دا نشي کېدی چېرته. لکه د الله نافرماني څنګه یو سړي باندې مصیبت غټ دی، غم پرې راغلی او دی د جاهلیت او د کفر خبرې کوي، نو په دې سره ګوره غم او مصیبت کمیږي نه بلکې زیاتېږي. په تقدیر باندې اعتراضات، په الله باندې اعتراضات، هر ځای کې خوله وازه نیولي د شکوې شکایتونه، بس جو مړ شوم، بس جو ختم شوم، او جو تباه شوم، او جو لاړو او غرق شو، او دا شو او دغه شو. دا د مصیبتونو د وتو لار نه ده، او دا د انسان بې وفایي ده د الله سره. چې کله پې الله نعمتونه وکړي که نه، نو دی وخت په وخت خلکو ته نه رایادوي. یعنې الله چې ورسره دې طرف ته توجه ساتي، الله چې ورسره احسان وکړي نو هغه احسان نه رایادوي هر چا ته. لکه اوس الله ولا رزق ورکو، نو دې هر چا ته دا نه وایي چې الله ماله رزق را کړی دی پراخه، الله دا را کړو، الله دا نه وایي چا ته. او یاره بیماري ده او بس قرضې دي او بس مصیبتونه دي او بس غمونه، دا بې وفایي ده. چې هغه بې شماره نعمتونه ته نه رایادوي او یو غم او مصیبت راغلی چې به کوم خیر دی ستا دپاره، هغه ته یادې هر چا ته یادې شکوې کې، نو په دې طریقې سره غم کمیږي نه زیاتېږي. د شباز خلک وایي چې د غم کمیدو یا د ختمېدو یو لار دا ده چې ته سندرې او غزلې او ټپې واورې، یا بعض وایي چې د چرسو سګرټ ورسره ولګي یا بله څه نشه وکړي، نو دې سره غم ورکېږي. دې سره غم نه ورکېږي، دې سره غم زیاتېږي. دا اوس د منلو خبره ده چې یو سړی د الله نافرماني کوي او د ده غم دې ختم شي. دا غم راوسته د چا کار دی؟ د الله. ختموي به یې څوک؟ د الله به یې ختموي. نو چې هغه الله نه مني او بیا وایي چې دا غم ختم شي، اوس ته سوچ وي وکړه. یعنې کوم هغه کار چې هغه د الله نافرماني ده او غواړم چې دقه الله راله دا غم ختم کړي، او نشي کېدی. که ته دا غواړې چې د دغه غم نه وځي، کوم غم او مصیبت چې الله راوستی دی، بیا هم د دقه الله ومنه، کوم الله چې دا غم او مصیبت راوستی او د هغه په لاس کې د دې ختمول شتي.